بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د سکالو په تیر خبرونو کې مو د علم غیب اړه اوریدلیو د فالبینی په اړه د غیب او د ویلو په اړه د اسلام پرانا کې د غیب او حیثیت د فالبینانو خبرې د علت او د معلول باس او پرمن خبرونه کې په دې باندې خبره کوو چې له جنیاتو سره د غیب او علم شتا او کنه موږ د سلیمان علیه السلام یو واقعه بیان کړی و چې په هغې کې جنیاتو ته د علم غیب د منصوبولو په رد کې ښه دلیل کیدلی شو. حضرت سلیمان علیه السلام مړ کیږي، وفات کیږي، هغه په خپلې کونټۍ او امسا باندې ولاړ دی او سترګې د بیت المقدس خواته اوړېدلی دي، کوم چې د ده له ویرې نه جنیاتو او پیریانو هلته کارونه کول او په کارونو کې خنډ واقع نه شو. جنیاتو ته تقریبا تر یو کاله یا بنابر اختلاف د ډېرې مودې په سلسله کې دا پته ونه لګېده چې حضرت سلیمان علیه السلام وفات شوی دی او دوی ته ورګوري، او که هغه ژوندی دی او په امسا ولاړ دی دوی ته ورګوري، تر چې وینو د حضرت سلیمان علیه السلام د امسا بې خو خوړلو حضرت سلیمان علیه السلام را پریوتو او جنیاتو ته دا پته ولګېدله چې حضرت سلیمان وفات شوی دی. د سکالو په موجوده خپرونه کې د علم غیب په بېلابېلو اړخونو باندې خبرې اترې کوو. د ابراهیم علیه السلام پیدایش چې هغه هلته کاهنانو منجمانو ویل چې داسې یو ماشوم به پیدا کیږي مسلته مسلن، داسې به یې دا واقع شته بیان کړه. دلته د ابراهیم علیه السلام پیدا کیدل او د هغې پیدایش او چې هغې وخت کې لا بیخي ابراهیم علیه السلام پیدا شوی نه و، دا نجوم علمي نجوم چې دی دا خو شته یو علم دی، علم کهانت بیل علم دی. دغه علم چې دی دینه پیغمبر علیه السلام په همدې خاطر منع کړی دی چې مشابهت د علم غیب سره راځي. دې وجې نه د خدای پیغمبر فرمایي من اتا کاهنا او نجوميا وصدقه بما يقول فقد كفر على ما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم او كما قال. څوک چې نجومي ته ورغی او یا کاهن ته ورغی او د هغې خبرې رښتیا وګڼله، هغه په هغه قرآن باندې کفر وکړه چې پیغمبر علیه السلام نازل شوی دی. حتی پیغمبر د خدای فرمایي من اتا عرافا، څوک چې پالګر ته ورشي چا پالون خلکو ګوري نو لم تقبل له صلاة 40 ليلة او كما قال څلوېښت ورځې د هغې مون نه قبلېږي. دلته دغه نجوم چې دی دا یو علم دی چې د ستورو سره رابطه لري، د ستورو سره چې دا خپل علم دی. البته په دې کې موږ مهارت نه لرو، نو په دې وجه نه هغې ته نه علم غیب ویلی شو. یو علم دی خو علم غیب نه دی، علم دی علم نجوم چې غیب شی نه پرې معلومېږي، غیب شی نه پرې معلومېږي. علم غیب باندې غیب شی نه، او دا ابراهیم علیه السلام مسلته مسلن پیدا کیږي، صحیح ده؟ د مور نسل ته د ستورو نه معلومېږي. دا چې د علم نجوم مشابهت د علم غیب سره راځي، علم غیب نه دی، خو چونچې د خلکو عقیده پرې خرابېږي، ځکه علم غیب خاصه د الله پاک ده. او دلته د علم نجوم مشابهت د علم غیب سره راځي، نو په دې وجه نه د خدای پیغمبر ته یې منع وکړه چې دې باندې یقین مه ساته، ځکه علم غیب خاصه د چا ده؟ د الله جل شانهو ده. ته خلاص شو. دا علم کهانت دی. دارنګې هغه شی چې هغه د علم نجوم سره مشابه دغه شیانې باندې باید موږ ساسي عقیده را نشي. علم غیب نه، مثال ته مثلا کشف دی، الهام دی، او دارنګې فراست دی. دا فرق لري. ګوره حضرت ابي سعيد الخدري رضي الله تعالی عنه د حدیث راوي دی، هغه فرمایي اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. تاسو د مؤمن د فراست نه ویرېږئ، ځکه دا د خدای په نور باندې لیدل کوي، د خدای په نور باندې لیدل کوي. حضرت انس بن مالک رضی الله عنه مبارک فرمایي واتیت عثمان بن عفان رضی الله عنه، وإذا عثمان بن عفان رضی الله عنه مبارک ته روان یم، لار کې چې روان فرأيت امرأة، ما یوې ښځې ته ولیدل، فتعاملت جمالها، د هغې ښایست کې ما فکر وکړ او سوچ مې پکې وکړ چې څومره ښایسته خدای پیدا کړی، ګوره څومره حسن الله ورکړی. نو فلما دخلت على عثمان، هر کله چې حضرت عثمان رضی الله عنه باندې داخل شوم، فقال يدخل علي احدكم واثار زنا ظاهرة في عينيه. عثمان صاحب ما ته ویل چې یو ستاسو نه په ما باندې داخلیږي او اثار د زنا د هغې په سترګو کې ښکاري،
وي ما تتعجبك وي ما ويلي اوحي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ايده في غمبر الاسلام نو سوحشت انت توحي وشو شي تا دمال ما تشو ما بلارك او خذ ولي دا استرغي من باغي ولا غيري او تا مالو شي يدخل علي احدكم واثار زنا ظاهره في عينيه يو استاسن في ما بن داخلي واثار زنا غير بصورك خاركي وي ما شي واحده بيغمبر نفسه وحي رازي يعني مطلب داش تعالى وحي وشوا وعثمان سيبو فرما لشي فقال لا بل تفسيرة وبرهان وفراسة صادقة لا فراسة صادقة لذا مؤمن ذكر دخلية في عمر فرمائي شي اتقو فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله دا بخت ستوري أكثر عاملين دا خبل مراجعين نملكي دا اغي دا مور یا پلار نوم لیکی دا اغي ابجد رو کاگی او دا اغي نورستا دا دغو کسانو طبیعت معلوموی چه اغا خاکی ده بادی ده اتشی ده آبی ده بیا دا اغي نورستا دا میاشتو حساب معلوموی او بیا دا اغي نورستا دا دغ انسان ستور معلوموی یای ده ورتا تاکی چې د اغین اورستا اغې خپل نقشه ګوري او د اغې نقشه په تناظر کې چې کله ستوري په خپل برجونو کې وین او د اغین اورستا اغې ته تعویز لیکل کیږي او د تعویزات په اکثرو کتابونو کې دا راځي چې د بروج علم لچا سره نوي او اغا د انسانانو د بخت ستوري په اغه نقشه کې معلوم نکړلای شي نو د اغې تعویز به کله هم اثر ونه کی د ستورو علم تقریبا په لرغونی یونان کې د دې په اړه تصورات موجود او دا غینه را ورسته په 15مه پیړۍ کې کوپرنیک او ګلیلیو چې ګلیلیو بیا د ټلسکوپ ایجاد هم وکړو په هغې باندې ستوري وکتل او وروسته وروسته نورو علماو د ستورو په اړه وضاحتونه وکړل د ستورو په اړه ویلی کیږي چې 2.5 میلیونه بلیونه ستوري کتلې شوي دي چې هغه اکثر ستوري زمونږ د ځمکې په برابر یا زمونږ د ځمکې نه واړه او یا زمونږ د ځمکې نه غټ دي حتی داسې ستوري لیدلی شوي دي چې هغه زمونږ له ځمکې نه په 1 میلیون چند کې ستر دي اوس سوال دا دی چې هغه ځمکې او زمونږ تقدیر هغه ستوري زمونږ تقدیر د الله هغه مخلوق او زمنګ تقدیر دا سره سره بتلري او دغه عاملین حضرات چې مونږ ته د ستورو په ذریعہ باندې کم تعویزات کوي کم نور وړاندوینې کوي دغه څومره حقیقت لري د استرولوژي علم تر دې هم قدیمی ریښې لري وروسته په نورو مسایلو باندې هم خبرې کوو او اوس د میلمنو اړخت ورزو او له هغې سره په دې باندې خبرې اترې کوو او بیا هم په طالبینۍ یا د ستورو په علم باندې نورې خبرې کوو دغه انسان چې د انسان طبیعت معلومیږي چې انسان خاکي دی او بادي دی او یادشي دی او د انسان طبیعت دی دغه له علم اعداد دا علم نجوم بل شي دا علم نجوم نه دی دا علم الاعداد دی علم اعداد دا معنی وس په مده په کال کې 12 میاشتې دي صحیح ده په دې کې علماء کوشش کړي چې د حمل طبیعت د حمل د میاشت طبیعت کوشش کړي لکه مثلا د مثلا علماء په شي کې لکه سندانان په شي کې خواري وو کې کوشش وکړي چې د شي دغه میکروب یو دغه معلوم کی زد معلوم کی او میکروب مړ کی صحیح ده لکه د سرطان په باره کې سندانان کوشش کړي دي چې د سرطان زد میکروب معلوم کی اگر میکروب خواری کی خواری کی غیر معلوم کی دغه رنگی علماء کرام او چې کوم علماء دي او په دغه فن کې ماهر دي هغه فکر کړی چې دغه حمل څه طبیعت لري د حمل مې څنګه طبیعت لري صحیح ده هغه چې دا طبیعت ګرم دي یا خشک دي په دغه انسان کې چې دغه انساني دغه انسان ته دغه انسان طبیعت بدارنګي دغه مرض به کې موجودي څه د خلاصو دغه بچا سره محبت لري د بچا سره عداوت لري دشمنان به یې وای نه دغه دغه د میشت باره کې خوري کړ د خپل د میشت حساب معلوم کړی دی چې دغه میش کې دغه دغه انسان چې په دې میش کې پیدا شوی دی هغه میش کې انسان پیدا شوی هغه امراض هغه علتونه پکې موجود دي هغه امراض پکې موجود دي دا یو خوري کړی د علمي اعداد ورته وي په عدد باندې معلومیږي
عندك صحيح حرج نشته ده لك سنج ميكروسكوب ولا يا تلفزيوني ميله ولا جد وس دمور بنس كي الله فرمي شيء ويا لو ما في الأرحام الله باك باك سبب نيجي بهي شيء ده رهين دمور كي بنس كي بروت ده سيدا وس ده شاء الله باك ويش ويا لو ما في الأرحام أرها غصتي دمور برحيم كي أغيب من الله فويني زمان خكر مصطفى صلى الله عليه وسلم فرمي شيء ده ده راتق نمخك د در راتګ نمخ کې دا ابتلا د بشر او د انسانیت دا په ډیر اوچت معیار کې و یعنی ابتلا په اشد او شدید په دې معنی چې دا شیاطین دا بتلا اسمانونو ته او الته چې الله رب کریم کوم ورځ فیصله کوي الته دا فیصله دوه قسمه دي یو د اجمال فیصله دي او د تفصیل اجمال په ورځ د ازل باندې ټول شوی دي تفصیل بیا هر ورځ د تفصیلات کې دوی بیا تل ته وخت کې خدا ورته الته به وخت کې خدا چې څه کوي الله رب کریم څه کوي دا کې څه پروګرامونه دي ستر هي ور کوي ملائکه ته صریح آیات دوی بدا واورې دل بیا برال کاهنان ہوتا کاهنان هغه څوک چې د جنیات او شیاطین سره ډېر رابطه ساتي دوی ته به دا پروګرامونه ورکول په دې ټول واقعیاتو کې مونږ تاریخ ته نظر وکړو یوازې د نمروز نه و د فرعون معامله هم داسې ده د موسی علیه السلام په رابطه کې حتی زموږ د ښکلي رسول علیه السلام په رابطه باندې چې په ناتور په نوم باندې څوک دی دا پیشګویي شوې ده چې دا اوس پیدا کیږي دا هم د نجوم په هغه باندې ورته ویل شوي وو بخاري کې په باندې ښه مفصل بحث دی نو دا وسایل د نجوم دوی معنا دا شوه چې دوی د نجومو نه د شیاطینو نه دا شی اخلي معلومات د هغوی نه اخلي کاهنانو نه بیا دا خبره نشر کوي ویلې کېږي او عقیده لرو چې د غیبو علم د الله نه بغیر له بل هیچا سر نشته دی حضرت یعقوب علیه السلام او د هغه زوی پیغمبر حضرت یوسف علیه السلام د دې ترمنځ چې کله جدایی واقع کېږي یوسف علیه السلام په کوهی کې غورځولی کېږي د هغه کمیس د شرمخ په وینو باندې سور کړلی کېږي او بیا هغه راوړلی کېږي او حضرت یعقوب علیه السلام ته یې ښکاره کوي چې زوی یې شرم خوړلی دی که د غیبو علم چا ته وایي نو د الله دغه نبیان به په دې باندې خبرو یعقوب علیه السلام به په دې باندې خبرو چې یوسف علیه السلام ژوندی دی او مړ نه دی خو د غیبو خاصه صرف له الله سره ده الله عز وجل په هغو پټو او ښکاره شیزونو باندې آګاه دی کم چې چرته هم دی یعقوب علیه السلام په یوسف علیه السلام پسې ړوند شو ځکه چې د غیب و علم هغه ته هم نه و د مولانا صاحب اړخ ته ورځو او د هغه نه دا تپوس کوو چې د غیب او د غایب تر منځه څه توپیر دی بیا هم راځو او په نورو مسایلو باندې خبرې کوو یو غایب دی او یو غیب دی دې فرق دی نو علم غیب چې دی دا خاصه د خداوند متعال ده ما غب عن العلم علم مخلوق ته نشته پیغمبرانو ته انبیاو ته اولیاو ته الله جل شانهو هغه په وحی باندې د ذریع په وحی باندې ورکوي دارنګې په الهام باندې ورکول کیږي نو دې ته د علم غیب یو مختصر تعریف درته ته وکړو چې علماو کرامو کړی اکثر عاملین حضرات دعوه کوي چې جنیات د اغی تابع دی خلق ورزی خپل عقیدې په خرابوي خلق ورزی خپل ګمان په خرابوي خلق ورزی خپل توکل په خرابوي او خلق ورزی د الله له لوی رحم او رحمت نه ځان محروم کوي او د وړاندویونکو د دغو تعویزاتو او وړاندوینو تر اثر لاندې راځي او په هغې باندې عقیده جوړوي دا معلومه خبره ده چې جنیاتو ته کله هم د غیب علم نوی د حضرت سلیمان علیه السلام په واقعه کې دا راځي چې کله هغه مبارک وفات کېده نو تر یو کال یا تر ډیرې مودې پورې د هغه مبارک جسد په هغه امسا باندې ولاړ پاتې و هغه د بیت المقدس خوا ته ورکتل او په هغه ځای کې جنیات لګیا و او د بیت المقدس تعمیر او اعمار کولو او هغې کله هم د سلیمان علیه السلام له ویرې نه د بیت المقدس دغه کارونه
وندرول اغي دا فکر کو چې حضرت سليمان عليه السلام ژوند دي او دوی ته ورګوري سره دې چې سليمان عليه السلام وفات شوی وو یعنی د غیب و علم جنیات ته هم نه وو بیا هل دا مسله روخانه شوه چې کله وینو او چنجیو د سليمان عليه السلام د امسا بیخ اوخړو او هغه مبارک را پریوتو نو دی او نور روایاتو نه دا معلومیږي چې د غیب او د علم خاصه صرف تر الله عز وجل پورې محدود ده او د اغې نه ور اخوا هیڅ انسان هیڅ جن او هیڅ دا وکوونکی انسان چې ګنی پیریان او جنیات د اغې تابع دي او حالونه ورته راوړي د غیب او د علم په اړه نه پوهیږي موږ ته پکار ده چې په الله عز وجل باندې توکل ولرو او په هغه باندې ښه ګمان وساتو لکه څنګه چې په حدیث قدسی کې راځي چې په ما باندې د چا څنګه ګمان وي زه به هم هغه شان ورسیږم مېلمنو وړخته ورځو او په نور مسایلو باندې بیا هم خبرې کوو علامه قشری رحمه الله خپل باب په دې کې لګولی دی فراست خپل باب دی هغه وایي چې زه یه د ولی واقع نه کول کی یو بزرگ واقع نه کول کی حتی دغه علامه قشری چې تابعونو په وخت کې تیر شوی دی درس و هجری کې تیر شوی هغه وایي زه په کعبه مبارکه کې مې طواف کوم و یو سړی مې ولید چې هغه ورته چپنې اغوستې وه او د خلکو نه سوال کوو چې ماته څه راکوې ماته څه راکوې وایي ما ځان سره ډکې ویل چې هذا کل علی الناس دا په خلکو باندې یو بوج دی د خلکو نه سوالونه کوي وایي دا ما زړه کې دا خبره تېره کړه و یغی دستر کی ماته راوړه ودی ماته فرمایل چی فالله یعلم ما فی انفسکم فاحذروه الله ستاسو نفسونو خبرو باندې خبردار دی دین ځان وساته او ما فکر وکړ چې دا خو یو غټ بزرگ دی که غټ ولی دی ځکه ستا د زړه په خبره باندې هغه پوه شو خدای پر اساس ورکړی دا غیب نه دی نو وایي ما په دې اړه کې خپله توبه ایسته چې توبه مې دي دا خبره چې ما وکړه په دې باندې مې زړه کې اعتراض وکړ زړه کې مې اعتراض وکړ ما د دې خپلې خبرې نه توبه ویست وایي هغه بزرګ وخاندل ما ته ویلي چې هو الذي يقبل التوبه عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون الله پاک هغه ذات چې توبه د خپلو بندګانو نه قبلوي د ګناهونو معافي کوي او ستاسو په نس باندې عالم دی وایي زه پوه شوم دا یو ډېر لوی بزرګ و نو دا فراست دی فراست یا فراست نو دا بیل شه دی ګوره د بودیزم په تاریخی کتابونو کې راځي چې په 1500 قبل الميلاد کې چې کله گوتاما سیدارتھا چې وروسته د بودا یا پویشکړی شوی په نوم باندې مشهور شو د هغه په اړه راځي چې بودا چې کله پیدا شو نو غیب ویونکو او وړاند ویونکو یې پلار ته وویل چې له بودا نه خو به یا د ټول نړۍ بادشاہ جوړ شي او یا به له هغه نه یو ستر مذهبي لارښود جوړ شي چې د خلکو لارښوونه به کوي ویل کیږي چې د بودا پلار غوښتل چې بودا د لومړي اړخ ته سوق کړي یعنی د بودا پلار غوښتل چې بودا د رهبانیت نه تیر شي بودا د مذهب له مشرۍ نه تیر شي او هغه د نړۍ بادشاہ جوړ شي خو د قدرت څخه داسې فیصلې وي چې بودا د ځوانۍ په عمر کې د دنیا نه ګوښه نشین شو او د بوداګایا او د ارولا په ځنګل باندې ورننوت او هغه نه بل آخره مذهبي راهب جوړ شو یعنی په نورو ادیانو کې هم د طالبینۍ او وړاندوینې په اړه تصورات موجود دي او عجبه خو لا ده چې د هغه ادیانو په راپاتې کتابونو کې د ګڼ وړاندوینو شاهدي ورکول کیږي چې هغه صدق کوي هغه حقیقت ته رسیدلی دي د میلمنو وړخت ورځو د هغې نه تپوس کوو چې د غیبو علم څه شی دی او دغه علم چا ته ورکړلی شوی دی فعنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو د غیب کنجیان الله سره دي د غیب دعوه به نه وي مګر که الله چاته کوم پیغمبر ته غیب ورکړي فلا يظهر على غيبه احد الا من ارتضى من الرسول الله اذا ما بغيب يسوق نو پيږي مگر چاته زه غواړم د جمله د انبياونه چاته خو مده پروا نه خو مستقل د علم غيب چې زيل مغيب پيږم يا ولي او يا پیغمبر دا خبره چرته د اولياونه ناراضي انبيا دا خبره نه کوي زګه ټول غيب الله سره د معلوماتو تنده د انسان خاصه ده
خصوصا د هغه معلوماتو کوم چې د انسان په ذات پورې تعلق لري. زمونږ په ټولنه کې هغه خلک چې په حال کې نه دي، په ماضي کې ژوند کوي، د تیر وختونو یادونه یې ځوروي او مستقبل یا راتلونکی یې تیاروي، دغه خلک زی فالبینانو او غیب ویونکو ته کینی او هغه ویره چې دی له خپل راتلونکي نه لري په څه ناڅه طریقه له ځان نه محوه کوي، چې دغه د راتلونکي ویره او په ماضي کې ژوند کول ناروغي ګڼل کیږي. او فرویډ دغې ناروغۍ ته هیسټریا وایي، چې هغه به یې په هپناټیزم باندې علاج کولو. اکثر فالبینان او غیب ویونکي حضرات خپلو مراجعینو ته دا خبره کوي چې که چرته یې له ده نه د ده دم کړې مرۍ، تعویزونه او نور شیان وانخیستل، نو تر اوو کالو پورې به دی بدبخته شي، چې د هغه انسان تصور هماغه شان جوړ کړي او د راتلونکي نه چې د هغه کومه یره ده هغه په څو چنده باندې واړي. دی د راتلونکو څو کلونو په اړه خلکو ته خبرې کوي چې العیاذ بالله د الله خاصه دا شی ګڼلی کیږي او الله دا موږ ته په تقدیر کې لیکلي دي او د غیبو کلیانې له الله سره دي او الله په هغه څه باندې عالم دی کوم چې په بحر او په بر کې دي. د الله عز وجل ستاینه کوو په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې درود وایو.